السلام علیکم د کیپکټ د کورس د ویډیو ایډیټنګ دا پنځم لیکچر دی. په دې لیکچر کې یو موږ افیکټس، اسپیکټ ریشو او فلټر وایو. نو راځئ چې په دې ویډیو کې زده کړو. ټولو نو بیا خو به زه راشم کیپکټ ته. د کیپکټ دا ایپ به اوپن کړم او بیا به راشم نیو پروجیکټ ته او دلته نه به یو ویډیو یا یو پکچر راواخلم په کوم باندې چې موږ افیکټ اپلای کول غواړو. نو رالو مې زه دغه ویډیو مې راواخیسته، په دې مې کلیک کو، بیا رالو مې ایډ ته او دا مې ایډ کړله. خو دا زموږ سره د کیپکټ په ټایم لاین باندې راغله. دغه یو ویډیو ده، په دې باندې موږ مختلف افیکټس اپلای کوو، یعنې د دې کوالټي بهتر کول غواړو. نو رالو مې افیکټس ته، دا زموږ سره افیکټس دي. په دې افیکټ چې زه کلیک کړم دلته نو زموږ سره درې اپشن مخې ته راځي: ویډیو افیکټ، باډي افیکټ او فوټو افیکټ. موږ پهلا ویډیو افیکټ اپلای کول غواړو. ویډیو افیکټ چې زه کلیک کړم نو دلته کې مختلف افیکټس مخې ته راځي و دا مختلف افیکټس دي. اوس زه وایم چې یاره دا افیکټ زه په خپل ویډیو باندې اپلای کوم، نو په دې چې زه کلیک کوم نو دا قسمه افیکټ به مو په ویډیو باندې اپلای شي، یا په دې کلیک کوم داسې به اپلای شي یا داسې به اپلای شي. ٹھیک شو که نه؟ دلته مختلف اپشن دي موږ سره: نایټ کلب، لینز، لایټ افیکټ، مختلف افیکټس تاسو اپلای کولی شئ. زه په دې نسټر باندې کلیک کوم او یو افیکټس په دې ویډیو باندې اپلای کوم. رالو مې نیچر ته او په نیچر کې چې کوم افیکټس دي ګورم هغه په دې ویډیو باندې اپلای کوم. خو دا موږ سره مختلف افیکټس دي. زه دا لایټنګ افیکټ په دې باندې اپلای کوم، دغه یو افیکټ. او بل پې کوم اپلای کوم؟ دا رین پې اپلای کوم. یو پې ما دا رین اپلای کو. اوس راځم بل یو افیکټ پې اپلای کوم. دا لایټنګ والا دغه افیکټ پې اپلای کوم. ٹھیک شو؟ خو دلته نه زه ایډجسټ کولی هم شم چې په دې ایډجسټ باندې ته کلیک کړې داسې نو موږ ته بلته راشي سپیډ او اټموسفیر. د دې موږ سپیډ سیوا کولی کمولی شو. ٹھیک شو؟ د دې ډیوریشن به سیوا کوم، داسې به په دې باندې ګوته کړي او داسې به ډریګ کړي را به کاږئ چې کوم ځای پورې ویډیو ده. زموږ ویډیو به اوس داسې شي ګوره. ٹھیک شو؟ دا نور هم زه بهتر کول غواړم، دې دپاره به زه راشم فلټر ته چې فلټر څه کار کوي. چې فلټر باندې زه کلیک کړم نو دلته موږ سره مختلف اپشنز راځي او چې په دې باندې موږ کلیک کوو دا به داسې شي. ٹھیک شو؟ یا په دې باندې کلیک کوو داسې به شي. یا رالومه دلته نه بل یو افیکټ رالم، دلته ځینې پرو لیکلي که نه، چې کوم باندې پرو لیکلي نو دا په پرو ورژن کې کار کوي، په پری ورژن کې کار نه کوي. یعنې کیپکټ چې کوم تاسو ورژن واخلئ نو په هغه کې به دا کار کوي. دا مختلف سینریز دي، مطلب دې سینري نه ته یو افیکټ رالې په دې اپلای کول غواړې داسې، یا دا اپلای کومه. دا مختلف سینریز دي فلټر دی ته وایي. اوس باډي افیکټ څه کار کوي؟ باډي افیکټ په د باډي باندې اپلای کیږي، مطلب دی کې د ویډیو کې چې کوم کس روان دی په دې باندې د افیکټ اپلای کیږي، په نورو ویډیو باندې نه اپلای کیږي. لکه د مثال په توګه باندې زه په دې کلیک کوم دلته داسې وشي. ٹھیک شو؟ نو دا ښه نه ښکاري، دا زه نه اپلای کوم په دې. رالو دا مې ډیلیټ کړو. فوټو افیکټ په فوټو باندې کار کوي، یعنې کوم پکچر تاسو ولګوئ په فوټو باندې به کار کوي. اوس فلټر ته راځو. فلټر کې نور کوم اپشن دی هغه هم اپلای کوو.
راولو مو فلټر ته او فلټر کې او ایډجسټ باندې کلیک کو نو ایډجسټ کې زموږ سره دا مختلف کمانډز مخې ته راشي که د دې برایټنس موږ سیوا کوو نو داسې به دا راکاږو دې خوا دې سر ته به راورسو ٹھیک شو دې سره برایټ سیوا کېږي او دلته نه کمیږي که داسې معمولي کم کړو ځکه چې دا کس په دې ځنګل کې روان دی او باران ورېږي که برېښنا ده دې سره سچوریشن سیوا کېږي سچوریشن دې سره سیوا کېږي او کمیږي ٹھیک شو موږ سچوریشن لږ معمولي کم کړو دومره وکړو دا مختلف اپشن دي دا 1 by 1 تاسو اپلای کوئ چې هم تاسو ته مناسب ښکاري په خپل ویډیو باندې اپلای کړئ دلته نه دا ګراف دی دا ګراف چې ته ښکته پورته بوځي داسې او دې سره هم دا برایټنس سیوا کېږي کمیږي به دومره ګراف به دومره نو دا شان افیکټ او فلټر او کار کوي او اسپیکټ ریشو څه کار کوي اسپیکټ ریشو ته چې موږ راشو دغه زموږ سره اسپیکټ ریشو ده اسپیکټ ریشو باندې کله موږ کلیک کوو نو دا زموږ سره ریشو شو کوي یعنې دا ویډیو ته د سره لپاره جوړول غواړي که د ټیک ټاک دپاره جوړول غواړي په دې به کلیک کړي زموږ سره به ټیک ټاک ویډیو جوړېږي ٹھیک شو یا د یوټیوب دپاره جوړول غواړئ بیا به د 16 by 9 باندې کلیک کړئ د یوټیوب ویډیو جوړېږي که سکویر ویډیو جوړول غواړئ 1 by 1 ریشو باندې به کلیک کړئ دغه شانته مختلف ریشوز دي چې کوم ویډیو ته جوړول غواړئ هغه ریشو باندې به کلیک کړئ نو موږ د یوټیوب دپاره جوړو نو 16 by 9 باندې به کلیک کوو اوس موږ ګورو چې زموږ ویډیو څنګه ده وګوره دا ویډیو ده اوریجنل ویډیو زموږ سره څنګه ده هغه اوریجنل ویډیو هم ګورو رالو مو فایل ته او دلته نه زه ویډیو کولاو کړم ویډیو ته رالم او دلته نه هغه اوریجنل ویډیو ګورو چې هغه څنګه وه دا زموږ سره اوریجنل ویډیو ده او په دې باندې موږ افیکټس او فلټر اپلای کړو او ویډیو څنګه جوړه شوله ویډیو داسې جوړه شوه ګوره نن لیکچر کې موږ فلټر افیکټس او اسپیکټ ریشو زده کوو په را روان لیکچر کې به باقي پاتې کمانډز وایو تھینک یو ویری مچ